اخر پختونخوا ایوارڈ شو 2021 په دغه لوی بانډار کې سپانسر ډیر زیات شکریہ ادا کوم باغې کې زموږ سره بیا پیویلین 99 دی ایس ان ایس بلډر دی سٹار ان کلیو دی یونیسا گروپ اپ انډستریز دی دین علاوه پکې پیراډایز سیټی دا ایف ای ایس دی پکې او داشن هتیان بلډرز دی پکې پیراډایز سیټی ترپنا د خپل ترپنا او د پیراډایز ټیم د ترپنا په خیر را لېوې ما ستړي مشي هر کله راشي ډیر محترم استاد خیال محمد صاحب لاسونو ډیر پرتاو کوي جی دا شخصیت ته ډیر څه مستحق دی پورا هسي کردګار دی رب زمان چې صاحب د کل اختیار دی رب زمان کلا چې نا پټيږي پایرو کې اوس نخلي نا میڈیا کوآرڈینیٹر خیبر ہائٹس او ہیون ہیلز سوات کمپلیکس ڈیرز ته منو